بیا د ایمان نفس نیک عمل دا الله په نعمتونو کې ډیر عظیم الشان نعمت دی چې انسان نیک عمل وی او په سنتو باندې برابر وی او فرائض کې او د محرماتو نه ځان ساتي دا د الله نعمت دی. داسې د الله ګڼ نعمتونه دي ماته یې نشو شمارلی. که شمارم شروع کړو نو سبا دا مازدیګر به شي او یو به زه شمارم او تاسو به وایئ چې او یو به زه شمارم او تاسو به وایئ چې او. خو هغه نعمتونه کې یو نعمت د الله اولاد دی. اولاد د الله نعمت دی. دا د هغه سړي نه تپوس کړه چې د چا بچی نی یا د هغه سړي نه تپوس کړه چې ودونه دوه کوي یو درې کوي یو بچی نی نو د هغه سړي د زړه نه تپوس کړه نو تاسو له الله یو لوی نعمت تر کړی دی چې هغې ته څه ویل کېږي؟ بچی او اولاد ویل کېږي. پښتو کې ورته زوزاد هم وایي اولاد هم وایي بچی هم ورته ویل کېږي. بیا دا بچی څه ته ویل کېږي؟ دا الکانو جینکو دواړو ته ویل کېږي. ستاسو دا پښتانه زه کله ناکله خبره کوم خفه کېږي خو به نه کنه ګورې زموږ دا پښتانه کله ناکله د خدای په قهر اخته وي. ډېر مې خوښ دي دا پښتانه مې د پنجابیانو نه 178 کرته زیات خوښ راغلي دي خو څه ګوتې پکې شته کنه. کله ناکله دا مرض په پنجابیانو هم کېږي خو دا په پښتنو کې ډېر زیات دي. مونږ الکانو ته خوشحالیږو زوی مې وشو زوی مې وشو زوی مې وشو هلکه داسې نه کنه. زموږ د علاقو کې تاسو نه خو نه یم خبر دا پیښور داسې دی چې مونږ ته پته نه لګي چې دا مونږ ته څوک ناست یو څوک نه یو زما په دې خبره خفه نه شي ګورې. مونږ خو چې چرته ده کې کینو نو مونږ یو لکه دا 400 وال دي. پیښور کې چې کینې نو تپوس ته یو کې لکه د کم دی وي د دیرې ما بیا ته تپوس کې لکه د کم دی وي د باجوړې ما نو مونږ ته پته نه لګي. زه به د خپلې علاقې مثال ورکوم. زموږ چې کله ماشوم موشو په خوا زمانه کې دا پلاران به پاسېدل او ډز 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 ډزې به شروع کړې. ستاسو په علاقه کې جی صاحب چرته دا رواج و چې په هلکانو باندې به ډزې کېدی؟ نشته دا رواج. نشته زموږ علاقه کې دا رواج و چارصده کې. او چې به یوته وي لور دې وشوه دا ججوره به یې راپړسولې وه دا پوزه به داسې زنانه نارینه ټول په هغه کور کې به خفه و چې لکه لور شوې ده. څه شی شوې دي لور؟ او چې لا یوه دې وشوه نو ګزاره به کېده خو چې د ښځې به دویمه لور شوه نو دا خو اخیانې دي. دا کله ناکله ډېرې روانې وي ګورې ښه همیشه نه ګورې ښه کله ناکله دا دې زوی ته کله ناکله پس پسار شروع کړي. بچیا دا ښځه خو بس بچی لور لور یو بس زامن یې نه کېږي او چې درېمه